قبضیت څه ته وایي؟ کله منځته راځي او د منځته راتګ علتونه یې کوم دي؟ درملنه یې څه ډول ممکن ده او که دوام وکړي نو څه پیښوي؟ قبضیت که په ورځني ژوند کې ډکې متیازې په سمه توګه نه خارجیږي او یا یې د خارجولو دپاره زورونه وهو یا اړ کیږو چې زور ووهو، همدې ته قبضیت وایي. موږ کم و کم ټول د قبضیت سره مخ کیږو، ولې که چیرې په ورځني ژوند بد تاثیرات او ناوړه اغیزې ولري بیا یې د علت پیدا کول او تداوي اړینه ده. د قبضیت نښې نښانې که چیرې په د یوې اونۍ په ترڅ کې 3 ځلې یا تر 3 کم ځلې تشناب ته ورځو، دا د قبضیت یوه نښه ده. که ډکې متیازې شخې، کلکې او په سخت ډول واده کیږي، یعنې موږ اړ یو چې زورونه ووهو، دا د قبضیت یوه نښه بلل کیږي. یو ډول د قبضیت چې هغه ته موږ سویر کانسټیپیشن یا شدید قبضیت وایو، ډکې متیازې په داخل د مقعد کې یا د مقعد په کنال کې نښلي او ناروغ اړ ده چې د ډکو متیازو کولو دپاره یا د خارجولو دپاره له خپلو ګوتو مرسته واخلي. د دغه قبضیت په دوام کې ځینې کامپلیکیشن یا جانبي عوارض منځته راځي. د قبضیت په علتونو در سره خبرې کوم. یو علت چې ډیر مهمه ده او تقریبا په ډیر انسانانو کې د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي، هغه د اوبو نه څښل یا د اوبو کم څښل دي. که موږ په ورځني ژوند کې مایعات ډیر کم اخلو، خصوصا اوبه کمې څښو، نو د ژوند په اوږدو کې به هرومرو د قبضیت سره مخ کیږو. په خوړو کې د فایبر کم استفاده کول. فایبر ډیر په شنو سبزیو، په تازه میوو او په حبوباتو کې موجود وي. که زموږ په خوراکي توکو کې د فایبر نشتون یا کم شتون موجود وي، نو هرومرو مو د قبضیت سره مخ کوي. ځینې ناروغۍ د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. تر ټولو مهمه یې رواني ستونزه ده، سټرس، فشار، انکزایټي. که دا چیرې موجود وي، بالاخره دوام یې کولی شي په عصبي سیستم فشار او عصبي سیستم یې د کلمو د کم حرکاتو سبب ګرځي چې په ترڅ کې یې ډکې متیازې په کلمو کې نښلي او د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. د دې ترڅنګ بلا نورې ناروغۍ په نورو سیستمونو کې موجودې دي چې بالاخره د قبضیت علت کیږي او قبضیت منځته راولي. د کلمو خپله 2 ډوله ستونزې موجودې دي. یو هغه ستونزې چې د کلمو په سټرکچر پورې ارتباط لري، یا په کلمه کې زخم منځته راغلی ده، یا پولپ موجود ده، یا سرطانونه موجود دي. دا بالاخره د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. ولې یو ډول د کلمو هغه تکلیفونه دي چې سټرکچر کاملا پکې نورمال وي. کلمې په ورځني ژوند کې خپله دنده، خپله وظیفه سرته نه رسوي، جذب نه کوي، حرکات نه کوي، ډکې متیازې په سمه توګه نه ترانسپورټ کوي. دا کولی شي د قبضیت د منځته راتګ سبب وګرځي. دا د سترو کلمو هغه ناروغۍ دي چې بالاخره د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. ځینې درمل د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځېدلي دي، لکه اوپیایډز د درد ځینې درمل دي، انسرټ لکه بروفین چې ډیری وخت یې د میاشتنۍ ناروغۍ په دردونو کې ښځمنې په خپل سر کاروي. دا اوږدمهاله کارونه یې د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. ځینې عصبي ناروغۍ دي چې هغه د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي، لکه پارکنسنزم. همدا رقم د اعصابو په محیطي سیستم کې که چیرې کوم مشکل منځته راشي، کومه ستونزه منځته راغله یا کومه پیتالوژي موجوده وله، دا د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. مثلا د شوکي نخاع ته کوم زیان رسیدل یا ټراما، کوم حادثه کیدل، بالاخره دا ټول د ژوند په اوږدو کې د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. د قبضیت درملنه څنګه ممکن ده؟ لومړی باید د قبضیت د منځته راتګ دپاره ټول دلایل وڅېړو، علت پیدا کړو او علت له منځه یوسو. د بیلګې په ډول که چیرې اوبه کمې څښو، باید د اوبو په څښلو کې بدلون راولو. که په غذایي توکو کې فایبر کم وي، باید هغې ته توجه وشي. ځینې انسانان دي شدید ډیپریشن یا شدید رواني ستونزه لري. د رواني ستونزې په دوام کې د قبضیت شتون حتمي ده. باید رواني ستونزه تداوي کړو تر څو د قبضیت نه خلاصون پیدا کړو. ولې په اوږدمهالو قبضیتونو کې یا کرونیک کانسټیپیشنز کې ناروغان په خپله له ځینې کورنیو ټوټکو او درملونو استفاده کوي، لکه د سپغول کارونه، همدا رقم د اوږدې مودې لپاره د ځینو درملو کارول لکه لګزیټیوز. که سره له دې هم د ناروغ قبضیت دوام کوي یا د درملو له خوراک سره جوړ وي او د دوا په توقف کې قبضیت بیا پیدا کیږي، نو په هغه صورت کې د قبضیت د منځته راتګ علت اړین ده چې پیدا یې کړو. ځکه په د ډیرو ناروغیو ترڅنګ د کلمو سرطانونه د قبضیت د منځته راتګ سبب ګرځي. نو که د قبضیت تر شا د سرطان ناروغي موجوده وي، بهتره ده چې هغه پیدا کړو او په خپل وخت باندې اقدام وکړو. ځینې
لایف سټایل موډیفیکیشنز یا په ژوند کې بدلونونه دي چې هغه د قبضیت د منځته راتګ او د قبضیت د درملنې سبب ګرځي. که چیرې موږ په خپل ورځني ژوند کې ساکن یو، قرار ناست یو، خپل کارونه منځته وړو، نو د قبضیت د منځته راتګ یو علت زموږ ناسته ده. د قبضیت په دوام کې بالاخره څه پیښیږي؟ که موږ د قبضیت درملنه نه کوو یا یې علت نه پیدا کوو، د خطر فکتورونه یې نه دفع کوو، نو قبضیت ځینې کامپلیکیشنز یا ځینې جانبي عوارض منځته راولي. تر ټولو مهمه یې د انل فشر په نامه یوه ناروغي نومیږي. د غنم د دانې غوندې پړسوب د مقعد شاوخوا ته پیدا کیږي. دا د ډکو میتیازو سره شدید دردونه کوي او بالاخره د وخت په اوږدو کې په ډکو میتیازو کې د وینې د راتګ یا د وینې د جریان سبب هم ګرځي. هیموراید یا بواسیر د قبضیت د دوام یو جانبي عرض ده. که چیرې قبضیت دوام کوي، موږ زو تشناب ته زورونه وهو او بالاخره دا زور کولی شي د مقعد د کلمو لاندنۍ برخه یا مقعد ټول بیرون ته وباسي او یا هم په نسبي ډول بیرون ته وباسي، چې دلته د بواسیر او د ریکټل پرولپس په نامو ناروغۍ منځته راځي. په ټوله کې د قبضیت دوام د زخمونو او د مقعد د شلیدلو سبب ګرځي، چې د انل فشر، هیموراید او د فیسټولا ترڅنګ نور ناروغۍ، نور میکروبي ناروغۍ هم کیدلی شي د قبضیت د پشتون کې منځته راشي، لکه پیری انل ابسس. پیری انل ابسس د میکروبونو تجمع د مقعد په شاوخوا کې وي چې پړسوب کوي او بالاخره ناروغ د شدیدو دردونو سره مخ کوي، چې په پای کې باید اړ شو جراحي وکړو.